بسم الله الرحمن الرحیم. د کابل اسلام آباد اړیکې تر ټولو ترینګلې او مغلقې پېچلې اړیکې، هغه اړیکې چې حد اقل کې په دې تیرو 14 کلونو کې پرې بحث وکړو، درې دریځونه والا د افغان حکومت غوښتنه دا والا چې پاکستان دې د ترګرلو ملاتړ څخه لاس واخلي او په واقعي معنا د کابل سره همکاري وکړي. اخوا ته بیا د نړیوالو نظر دا و چې پاکستان او افغانستان د خپل ستونزې د خبر لارې حل کړي، یعنی حاضر نه ول چې په هیڅ نوري باندې فشار اړي، خصوصا پاکستان باندې. او بل بحث بیا خپله د پاکستانیانو چې معمولا ظاهرا داسې اظهار کړی دی چې دوی حاضر دي د افغان حکومت سره همکاري وکړي او په دې برخه کې دوی عملي اقدامات هم کړي دي، ول دا هر څه چې ویل شوي دي تر ننه پورې هیڅ ډول پایله نه درلودله. په دې وروستیو کې د ټرمپ د ادارې ستراتیژي د لامل شوله چې یو برخې څخه خلک په دې هرکلی وکړي چې ګواک پر پاکستان فشار راځي، ولې لا هم نړۍ په هغه تعریف کې چې موږ د پاکستان او افغانستان په اړیکو کې لرو په دغه تعریف کې له موږ سره توافق نه لري. لا هم نړۍ د پاکستان پر سر د فشار په برخه کې یو څه محتاطه ده. دلایل به خاص لري، ولا هغه څه چې موږ ترې اسې پذیرې یو هغه څه دي چې باید د پاکستان له ادرسه باندې نه له بل ادرس څخه. نن د سپتمبر 18 د 14 کال دغه وخت څخه تیر شول چې امریکایانو د دغه سیمې لپاره خصوصا د افغانستان لپاره په جګړه او په نظام جوړونه کې یو نوی فصل پرانیسته. چې له بعد امر غوغم را بریالی نه و، دغه امر وخت په تناسب چلته ځای شوی او دغه امر امکانات په تناسب باندې، ول د امر 14 کلن دورې سربیره بیا هم امریکایانو او نور غ نړیوالو چلته نظامی حضور درلود، بیا هم سیاسي فعالیت درلود. هیڅ یو هم په ډاګه نه کړل چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ په اړیکو کې څوک ګرم دي او پر شا باید فشار راوصل شي او دا څوک دي چې باید اړیکې ښې کړي. اوس یو ځل بیا چې موږ ډیر زیات خوشبینه وو چې نړۍ به زموږ دغه غږ ته لبیک ووایي او پر پاکستان به فشار راوړي، بیا هم د نړۍ له ادرسه یوازې د افغانستان دپاره د افغانستان د حکومت دپاره توصیې دي. مثلا کاسا مارګ خوشبیني ښودلې ده چې اسلامي نړۍ هیوادونه مزې نظر ته رسېدلي چې پاکستان ترګرو ملاتړ کوي او باید پاکستان باندې فشار راوصل شي، ولې بیا هم د ترکیې ولسمشر هم ولسمشر غني سره په لیدلو کې وویل چې حاضر دی د پاکستان او افغانستان ترمنځ منځګړیتوب وکړي او دا ستونزه خبر لارې حل کړي. په امریکا کې هم یو شمېر سناتوران او کانګرسمنان په دې باور دي او یو شمېر سیاستوال او حکومت یې چې ګواکې د کابل او اسلام آباد ترمنځ ډیپلوماسي د دې ستونزې حل کولی شي. اروپایي هیوادونه، د عربي نړۍ هیوادونه، د اسلامي نړۍ هیوادونه، چین او ټول هغه هیوادونه چې په یو ډول نه یو ډول په افغانستان کې پر حالات باندې تاثیر لري، هغوی ټول پر دې باور دي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ باید خبرې اترې وشي. خو پوښتنه دا ده چې لا هم خبرې اترو لپاره ځای شته، لا هم د کابل اسلام آباد ترمنځ ډیپلوماسي کار ورکولی شي، لا هم هغه وخت رسېدلی دی چې پاکستان تر دې وروسته حد اقل په خپل ویناو کې صادق اوسي، او آیا داسې مواد لا هم پاتې دي چې کابل او اسلام آباد وتوانېږي په هغې باندې یو مؤثر ډیالوګ وکړي. سلام وخت بخیر تاسو باسونو خبرونه زمیر وایس انګزار ته وړاندې کوم. درې قدرمن مېلمانه په همدې مسله سره بحث وکړي. سیاسي شنون کې ښاغلی ډاکټر بصیر رنجبر، د ولسي جرګې غړی ښاغلی نادر خان کټوازی، او د ولسي جرګې غړی ښاغلی جنرال عبدالجبار قهرمان، په خیر اغلی خیر اغلاس رنجبر صاحب. دغه څو ورځې چې د نړیوالو نظریات د افغانستان او پاکستان په اړیکو کې اورو، هر یو دا وایي چې باید دا اړیکې د خبر لارې جوړې شي، ورغول شي، ترمیم شي. هر یو دا وایي چې حاضر د منځګړیتوب کی، بیا خو د پاکستان هم غږ کوي چې زه حاضر یم کابل سره پر میز کې نم خبرې وکم. ولاغه څه چې موږ د ترخی خاطرې په توګه لرو، هغه دا دی چې موږ متاسفانه په خبرو کې د پاکستان څخه هیڅ ډول سرون نه درلودله. نړیوال پر کوم باور دي، یا د کابل او اسلام آباد اړیکې څنګه تعریفوي؟ هغه نړیوال چې موږ سره مشترکات لري، یا د اقل په دغه قضایو کې داخل د امریکا، چین، اسلامي نړۍ، دوی د کابل او اسلام آباد اړیکې هغه څه تعریفوي چې موږ یې تعریفو؟ د لوی او سپېڅلي خدای په نامه تاسو ته، د میز محترم او میلمنو ته، قهرمان صاحب ته، کټوازی صاحب ته، د افغانستان سر لوړی ملت ته، ستاسو همکارانو ته، ستاسو لیدونکو ته، ټولو ته احترامات وړاندې کوم. یو شي ته باید موږ تاسو توجه وکړو چې دغه خبرې چې اوس پرې فشار راځي چې موږ باید له پاکستان سره وکړو، دا له هغه خبرو سره فرق لري چې قبلا کېدې دي په منځ کې. منګه خو څو واره کېناستو، ډېر اړخیزه، څلور اړخیزه، پنځه اړخیزه، شپږ اړخیزه خبرې وسوي. حتی منګه دوه اړخیزه وکړې، کله هم په ترکیه کې وکړې، کله هم په چین کې وکړې، د پاوز مشران لاړې، استخبارات مشران لاړې، مختلف رقم په استخبارات او نور. ولی منګه تاسو په دې عقیده وو، او کله کله د منګه رئیس جمهور په دې کلکه سره وویلې چې دا خبرې نتیجې نه ورکوي، دوی موږ سره په چل کې دي، همیشه غولول کوي، د وخت ته ډول کوي او خپل اهداف مخکې بیایي. مګر پس له دغه آخري اعلان د امریکې نه د ترامپ چې خپله نوې ستراتیژي اعلان کړه، وزه د ما په نظر فرق کوي. که تاسو ته متوجه سوي خو په ستراتیژي کې په صراحت سره په ډېر
رنائی سر او ویل سو چه دی توریستانو زال پاکستان کی دی او پاکستان باید دال غزای لری کی منگر پاکستان سر دوستی غوارو غوارو چو کمک رو سر او کو مگر که دغ کار دای اونه که منگر نو سو کوای دی دوستی تا دوام مرکو دی منگر روابط به فرقو که لپاکستان سر یعنی دای پا دغ صورت سر هیچ وقت نو ویلی کنه یا صورت سر ویل سوی و دی دوی پا سنا که کل کل دای آده مگر پا دی صلاحات سر او پا دی قاطعیت چی دای مجبوره ده چی زر دغه لمن د توریزم له خپل مملکت نه له خپل خاور نه ټوله کړي تشویش ته موجود و چې نور د منطقې مملکتونه به څه عکس العمل وښي چین ډېر زر عکس العمل وښوده او د پاکستان نه دفاع وکړ که تاسې په یاد هغه ویلي چې پاکستان خپله قرباني د توریزم ده په خط اول د مبارزې د توریزم سره واقع ده او دا باید مدازر کنی ولسی به وقتی نورو به ملاقه ما مگر چو وقت مخی یا چو ورزی مخی دی بریکس دی مملکتونو جلسه و پاقی جلسه که او دیر غیر منتظره دی ما پا نظر اعلامیه سا دی رسوه چی دوی آلتا یو لستور کدی تروریستی گروپونو او د دوی د موجودیت په دې منطقه کې او په زمینی صورت سره دوی موجودیت پاکستان کې او هغه موقف د چین چې څو ورځې مخکې و تاسې له هغوی سره یو تضاد احساسوه په دې نورو خبرو کې مطلب په دې کې ده چې غیر له امریکا نه نور د دې منطقې هیوادونه چې دي له روسیې نه نیولې تر چینه تر مرکزي اسیا پورې د هند خو حساب بیل او هند خو هند خو له اوله تر اوسه پورې هغه په یو جهت واقع د خپل کار کوي دې عقیدې ته رسېدلی دي چې د تروریزم اشیانې پاکستان کې دي هلته تجهیزېږي هلته تمویلېږي او له هغه ځایه پلان ورکول کېږي او لیږل کېږي د دغه لمن باید ټوله سي یو څه دا چې موږ توقع لرو چې دوی ټول دې له پاکستان سره قطع رابطه وکړي فشار دې اقتصاد طبعا دا خو ځای نه لري په هغه دا بې ځایه خبر ټول په دې فشار راوړي چې دا باید له خبرو یو څه چې د اندېښنې په توګه مطرح دي او هغه دغه باور زیانمنوي چې ګواکې نړۍ د پخوا په تناسب باندې بدلون کړی دی او فشار پر پاکستان زیات شوی واقع شوی هغه دا دی چې ولې د نړۍ هر ګوډ څخه داسې غږ جګېږي چې موږ دې باید د پاکستان سره یو معاملې ته کینو یو تعامل ته کینو معنا ده چې پاکستان دومره لابي کړې ده چې نړۍ ته تفهیم کړې ده چې یو څه شته د افغانستان سره چې باید ماتې راکړي او زه هغوی ته ورکړم یعنې که د تراګرۍ باز د امریکانو ده نو ولې ما اړ باسي چې زه پاکستان سره میسته کینم خو خپله دور سره حل فاصل کړي نو دلته معنا ده چې پاکستان یو څه غواړي موږ نه نه بلکې داسې هغه نه ده چې موږ پاکستان سره کینو حتی د موږ رئیس جمهور ویلي چې موږ حاضر یاستو چې پاکستان سره د موږ ستراتیژي دره چې پاکستان سره کینو خبرې وکړو که د پیادې څو ورځې مخکې ولې د نورو په خبرو کې دا نهشته چې موږ پاکستان سره کینو د نورو په خبرو کې دا ده چې دغه موضوع د خبرو لارې حل سي دا په دې معنا ده چې ټول دا منطقه باید په دې کې سهم واخلي د ترامپ هغه چې اعلان وسوه ما په د رسنو کې څه خبرې کړې دي تاسې په رسنو کې هم لوی انتقاد د ما د په د نورو انتقادو په څنګ کې له ډېر مې استقبال وکړو چې دا پاکستان کې دغه مسایل په ګوته کړل لوی انتقاد په دې دا و چې د منطقې ته اشاره ونه کړه د پیښې داسې ستراتیژي لاندې کې وویلي چې د ما دغه ستراتیژي به تنها پاکستان په بر کې ونه نیسي بلکې دا به ټوله منطقه احتوا کړي مګر په منطقه کې تر جنوبي آسیا هند و پاکستان ونیول بس نه په دې کې روسیا وه نه چین و نه دا نور هیوادونه دی مرکزي آسیا و هغه لوی انتقاد د ما په دا ټولو رسنو کې په دې دا و چې ده باید دغه ټولو مملکتو ته دا پیشنهاد کړی و چې ټول په دې کې سهم واخلي ډېره مننه دوی امریکا نسی کوی چې له دې پروسې نه وباسي یا لرې کړي وغواړي ونه غواړي دوی داخل دي هغوی دې پروسه کې داخلیږي که موږ دوی په خپله را داخل کړو حتی امریکا کوی سي چې له دې پروسې رهبري په لاس واخلي مشوره دا موضوع حل سي دا به ډېره ښه نتیجه ولري نسبت دې ته چې دوی له نورو لارو را داخل سي بلکل هماغسې سوه چین هغه د اعلان وکړ هغې دلته وویلې سفیر یې چې موږ منطقوي اجماع جوړوو دې ته
ویلی چې موږ درې کس حساسیتونه را ډېر شول بالکل فرانسونو جوړو روسي ویلی چې موږ په دې کې مذاکرات کوو تنظیمو او امریکا هم موږ دې ته ډېره مننه راځي چې دا کار وکړي چې په دې په اخر کې دغه یو نقطه زیاتوم چې دلته مطلب دې نه ده چې موږ له پاکستان سره کینو بیا موږ په خوانی خبرې تېر کړو باید ټول منطقه امریکا او موږ د خبرو له لارې نه موږ نه غواړو پاکستان سره جنګ وکړو دغه موضوع له پاکستان سره حل کړو چې تروریزم ته نور موقع ورنه کړي ډېره مننه کور ودان کټوازی صاحب رازو د منځګړیتوب بحث ته په خو هم دغه څه کارونه شوي دي یا هم موږ مستقیما ناس ولو اوس ک ترکیه دا که اسلامي نړۍ د بیا خو د امریکایان دي ټول دا څه وایي چې واکه د موږ منځګړیتوب په بل اخرت پاکستان سره تاسو خبري وکي دغه منځګړیتوب چې ډول سره تضمین بحث مطرح کېدل شي دا به داسې نتیجه ورکړي دا ځل به د موږ او پاکستان خبري وو سله کرنی برسې چې حالات نسبتا بدون کړي حالات بدون کړي معنا دا چې به دا خبرې باید نتیجه ولري د منځګړیتوب دا ځل خو به یو ځل بیا موږ تش لاس نه پات کیو مننه د لوی بخون خدای په نامو تر زمخ ډیرو درنو ملمنو قرمان صبر انور صاحب تاسو او د شنشاه تلویزیون ټولو کارکونکو ته کتونکو ته سلامونه او نیک هیلې کثیر ته مو تاسو دغه دیولسم چې ارسنن تایید ک کوم له دغه محکم دی افغانستان دغه سلویخ کلن ناورین ته مو جرسو په هغه وخت کې د پاکستان وضعیت سي حکوم وکسي ډاکټر صاحب نجيب الله د جنيو خبرو تاذير سو اوله ته پریکړه وسوه اله ته پاکستان دا تعهد وکاو چې زه نور د دوه خلکو طرفداري او ملاتړ نه کوم له افغانستان څخه روسي پوزونه ووتلو مګر کله چې د غوځیت په دی ال باندې ولیدل تاسو ولیدل چې په هغه ورځ باندې د کینستول به نظر بوټو خپلغه او وسلوال ځواکونه وروغتلو او د جلال آباد باندې د برید پلان جوړ کو پاکستان خو زله غو وخت پیژنم موږ یوادواله لغه وخت پیژنم په دومره کې بیا پاکستان کله چې اوباما غیر مترقبه په ډیر غلط ډول باندې له افغانستان څخه د پوزونو دی وټلو تقسیم اوقات جوړ کو پاکستان هلته دغه خلکو ته ویلو طالبانو ته ویلو جنګیالو ته دغه ویلو چې تاسو دغه شپږ میاشتې دغه یو کال صبر وکوي امریکایان له افغانستان ووځي تاسو خبرو تاذر نسی لا خبرې نه وکړي نور افغانستان به له خبرو د موږ پلاس کده کله چې امریکایان له افغانستان ووتلو افغان ملي امنیتي ځواکونو په میړانه سره دفاع وکوله لکه د جلال آباد کسی قرمانی و کول وسم دغه دغه قرمانی وسول نو پاکستان بیا ډیر دغه الهوا او امیدواری یو بدی کی شک نسته دی پاکستان دا امیدواری و سیدا حکومت رنګی دی امریکا دلته د تاسو د میډیا ډیر قدرمن میلمم د پرون یما یو ویډیو لیدله هغه تقریبا یو نیم کال مخ کې ویلی و یدا جید شاهد وی سرنګ بوش راسی بیا بنه د اشرف غنی او هغه ترامپ راغی ک او ما راغی نه به اشرف غنی پاتې یو نه به عبد الله پاتې یو نه به افغانستان پاتې یو دا هغه دغه چارپوانی چې څه ګټ اخستله دغه پیشبینی اعلانخ ورته کړی و هغه پیشبینی د پاکستان او هغه سړي چې د پیشبینی دلته کوله هغه پیشبینی پاکستان کړی و پاکستان دغه سپیکر کاوه د پاکستان بالکل په اخیرو کې د پاکستان وضعیت بدل وو پاکستان په افغانستان باندې بریدونه کولو راکټ یې ور باندې وستلو چا یې خبره نه اوریدل ځکه پاکستان ته دا امید پیدا شو چې نور امریکایانو نړیوالې ټولنې له افغانستان راځي اوس چې حالات څه بدلون کړي یو د مونږ سبیا تاسو سره ګرځي یو لاندې د ملرو بیا هم توده بحثونه دوام لري بیا هم خره خلاص کاروازه سه مهرباني تاسو د یغ نه امید بحثونه وکړه واقعا تر په عام مسله او تر پرونه دغه وضعیت و اوس وای چې نړۍ نیت او دوی تلل کړي اوس امریکایان یا امریکایان بیا د خپل وګټول لپاره بوش د بوش نوې ستراتیژي هغه کې د امریکایان وګټین غښتې دي اوباما د افغانستان کې په زرګونو امریکایان ووزل
په میلیاردو میلیاردو ډالر مصرف سو بیرته ز افغانستان پریږدم له افغانستان ازم دا وضعیت خو د امریکایانو لپاره هم زغملونه و او یو لوی شکست د امریکایانو لپاره بوج بیرته د خپل حیثیت او د خپل وګړو د ساتنې لپاره سی ورسته استراتیجی او ترامپ بخنه غواړم ترامپ ورسته استراتیجی د رنجبر صاحب د خبرو په تایید پاکستان ته اخیری اختار ورکو لکه بوش سیب پرویز مشرف ته وویلو چې له ما سره درېږي که د ډبرې اثر ته ورسوم پاکستانیان خو پوهېږي پاکستانیان د امریکایانو په خبره پوهېږي پاکستانیانو دلته لابي شروع کړه د دوی وزیران رئیس جمهور صدر اعظم دا ټول یې په سفرونو باندې سو د سیمې هېوادونو ته دووته چې د موږ اسې هغه یو عزت او حیثیت هم خوندي سي اوس هم چین سي مداخله کوي یا چین دغه خبرې کوي پاکستان به دا ورته ویلي خامخا چین د پاکستان بې اشارې دغه خبره نه شي کولی مګر که پاکستان په خپله باندې دا خبره وکوي نو بیا په پاکستان باندې دا ثبوت سو خو د پاکستان یو شی زه تاسې ته یایم چې د پاکستان په وعده باندې څرنګه وپا په دې باندې ټوله نړۍ پوهېږي چې د مخالفینو مشران په پاکستان کې دي نور هېڅ څه پاکستان مرسته کوي نه یې کوي مو دوی ته سلا ورکوي مهمات ورکوي دوی تمویلوي نه یې تمویلوي هغه بېله خبره ده مشران یې پاکستان کې دي په دې ټوله دنیا خبر ده مګر پاکستان موږ تر اوسه په دغه باندې نو کانې چې د مشران یې هلته دي پاکستان 15 کاله له پاکستان څخه دلته مجاهدین راتلو سغلاوي ښه اوبه دا ټولې راوړو دا 15 کاله ملل متحد په نامه باندې په سرحدونو کې پوستې هم واچولې چې له پاکستانه سلاوي نشي راتلی پاکستان به ویلي زه د بشرپالنې او د اسلام دوستۍ له امله خالي له مهاجرینو سره یو څه مرستې کوم یعنې نن هم فکر کوئ چې زه نن هم دغه فکر کوم که په پاکستان باندې فشار زیات نه شي او فشار ده ورباندې په پاکستان چې دغو خبرو ته ځیریږي بله دا خبره که موږ تاسې کوو چې ولې دا پاکستان د ستې څوک له منځه نه وړي پاکستان یو اتومي طاقت ده پاکستان یو طاقت ده پاکستان له اوو مملکتونو سره اړیکې لري دغسې م نه ده پاکستان چې ولې داغسې خو نه کېږي ولې هغسې مګر اوس پاکستان په دې باندې پوه سوی ده د پاکستان د نن ملکي اداره یا اگر چې ملکي اداره د پاکستان لومبی لا په دې باندې پوه مګر اوس یې پوځي اداره هم په دې باندې پوه سوی ده چې نور دلته دغه نه چېرې دی راځم یو اخیري خبره زه کوم د موږ لپاره جګړه په هر حال مخ ته زیان ده دلته که د جګړې هر لوری مري افغان مري که د سولې خبرې کېږي سوله کېږي د موږ ګټه ده مګر په سوله کې څنګه په سوله کې لکه پاکستان کې چې دوه مخې ده په مخ کې باید دوه مخې نه وي د موږ ځینې په ولس کې هغه نشته مګر په مشرانو کې اوس هم دغسې ډلې ټپلې شته داسې غله شته داسې چپاولګر شته چې هغه له زړه نه غواړي چې دلته د سوله راشي او هغه چا چې سوله کړې ده هغو ته هم یو ډول پیغور ورکړه نو که چېرته طالب ته هم دغسې پیغور د تسلیمي بیا ورکېږي زه فکر نه کوم چې دغه ډېره مننه کور ودان کټوازی صاحب قهرمان صاحب د سلنډه پوښتنه دغه یو کال کېږي چې موږ ډېر خوشبینه یاسو پاکستان منځوي شو پر پاکستان فشار دی پر پاکستان دی دغه یو میاشت به کېږي د ټرمپ د استراتیژۍ سره بینو خوشبیني بیخي زیاته شوې ده چې هله اسلامي نړۍ قناعت وکړ چې پاکستان کې تراګردي امریکایانو قناعت وکړ چې پاکستان کې تراګردي عربي هېوادونو قناعت وکړ چې پاکستان کې تراګردي بل بل قناعت وکړ اوس پوښتنه دا ده چې دغه نړۍ امریکا اسلامي نړۍ نور دغه نړۍ رښتیا وایي دا ځل بسم الله الرحمن الرحیم لومړی لدونکو ته د میز ګران او محترم مېلمنو ته تاسو ته خپل نیکی لیو سلامونه وړاندې کوم دا ستاسو سوال نو لن نه جوابیش یو خدا اصل دی چې زما ذهن پر دې جوړ دی چې هر جګړه پای لري پای اتمی دی یا مساوی یا مغلوبو په اصطلاح باندې شکست خورده خو په هر صورت باندې د جګړو پای همیشه یا خبرې او یا په اصطلاح باندې اترې او سولو په دې باندې منجر کیږي دا یو طبیعي دغه دی ولې دغه د نړۍ د خاکي کورې په انساني جوامی او په راس کې چې زه اوسنۍ کومه سیاسي فضا چې وینم او یا د دې په راس کې چې د سیاسي واکداران وینم او دا د دې ضد و نقیز زارات وینم د دې گفتار و عمل سره پرتله کوم نو دا درواغجن شپانه کیسه مې یاد ته راسي
چې چا سوم سیم کې و چې سړی ټوکی کولی ول حالی لیورالی لیورالی خلکو به منډه کړل چې واره بغله ده به ورته وخندل یو ورځ د رشتیاګوم لیوه په ګډ سوی و چې د هر څه نارې کې چې لیوه دی لیوه دی خلک نه ورتلل دا اوس چې څوک رښتیا هم وایي دا د دوی د ډیرو درواغو سه بلکل مې ذهن پر دې نه جوړیږي چې دی به رښتیا وایي ولې دا اوس هم دا خلک منافقت کوي اوس ګوري ته چې دا د خپل کور جګړه له لږ داسې په دغه کې کښېږدی دغه جګړې که د هرې جګړې پس منظر ته یې وګورئ که د سوریې پس منظر وګورئ که د عراق پس منظر وګورئ که د لبنان پس منظر وګورئ که د اردن پس منظر وګورئ که د لیبیا پس منظر وګورئ که په افریقا کې چې پېښې وسوې پس منظر یې وګورئ که بوسنیا هرزګوین کې وسوې پس منظر یې وګورئ که په کشمیر کې که دغه پرون چې په برما کې ترسره سول دغه ملکونه دي ترکیه ده عرب دي شیخان دي اسرائیل دی، احمد دی، محمود دی، پاکستان دی، څوک یې تمویلولو والا دی، څوک یې پروګرامولو والا دی، څوک یې اجرا کوونکي دی، دغه شی داسې نه و نو چې په دې ګرد دنیا کې دا ټرمپ داسې هوښیار و چې دستي په دستي دا رالی بس دغه یې درک کړل چې دا پاکستان کې فساد دی، نور دا ګرد نړۍ په دې نه پوهېدل، دا شپاړس کاله دلته خو بل جوړ دی، هر نوه وسلې استعمال شوې، آیا دا ټول نړۍ نه پوهېده په دې شیانو باندې؟ دا چین په دغه ټکنالوژي نه پوهېدی؟ نه پوهېده، وایي نن پتنګ راغله بالاخره، نن یې اقرار وکړ، نن یې اقدام ته زړه ښه کړ. یعنې امریکایان پوهېدل چې ترهګري شته، پاکستان یې پالي، ولې ځینې محدودیتونه او مجبوریتونه و، شاید نړۍ هم پوهېده. بیا راځم دې ته، ستانکزی ګوله، ستې جنګ تصادفي جنګ نه دی. زه چې د خپله جنګه څه کم پام او برداشت لرم، جنګونه په انساني جوامعو کې دوه ډوله کې منځته راځي. بعضې جنګونه د انسانانو تر منځ تصادفي راځي، دوه انسانان جنګ سره کوي، دوه کلي جنګ کوي، دوه ملکونه تصادف پېښېږي، دا یو اصل دی، دې څخه انکار نشي کېدلی. ولې بعضې جنګونه پروګرامېږي، ډیزاینېږي د یو هدف دپاره. نو زه وګورم، دا به زمانه وښیي چې آیا د خلکو د دې ټولو هدف ترلاسه شوي دي په افغانستان کې. دلته هر چا پیسې مصرف کړي، دلته هر چا سړي پکښې کې تللي دي په دې لوبه کې. دا جنګ آیا دغه هر څه من من یاسو د دې ټولو هداف سر ته ورسېدل، د دې هرې یو نتیجه په لاس باندې راغلل؟ که چیرې داسې څه یې خو د خدای به شکر وباس، خدای دې د دوی پر خوله امین کړي. ولې زه چې دغه دوګانه سیاست ته ګورم، تاسې ما څنګه په دې قانع کوئ چې اردوغان په دې خپله خبره کې رښتیا وایي چې زه به د پاکستان وروستۍ تر منځ به ساتات وکړم؟ دغه د برما پېښه تاسې لږ تعقیب کړئ. دغه خپل اردوغان دوی ډیزاین کړل، د دغه پاکستان پر لاس یې ډیزاین کړل، د دغه عربو په پیسو یې ډیزاین کړل. پنځه کاله مخکې القاعدې ته ورته هلته یو نهاد یې رامنځته کړي، هغوی جنګ شروع کړي، هغوی دا خلک یې وچ کلک د توپ خولې ته ودرول. داسې د دې هرې قضیې پېښې چې وګورئ ټولې په اسلامي ملکونو کې، دا څوک مخته وړي؟ دا دغه حاکم سیاسي خلک. کله دوی ویلي دي په خوله باندې، اوس دلته زموږ یو تعداد خلک د پاکو احساساتو پر اساس وایي عجب قهرمان دی اردوغان، وګورئ دا د عسکر د ترکیه ولېږل، دغه دې اوس کښته شول. بې له دې څخه چې د قضیې پس منظر تعقیب کړي چې دغه څنګه منځته راغلل، د کومو هدفو دپاره راغلل، دلته هدف څه شو چې بیا مسلمانان په اصطلاح سپر واقع شول، بیا اسلام سپر واقع شو، بیا اسلام د تور شامار خولې ته ورټېل ول شو، د چا دخوا ورټېل ول شو؟ ما درته وویل چې داسې پس منظر وګورئ، دغه شیخان اوس وګورئ، دغه عربستان سعودي، دغه قطر، دغه شیخان، دغه ترکانو، دغه احمد و محمود څومره پیسې چې موږ ته راکولې چې ولاړ سي خپل پلونه ړنګ کړي، ولاړ سي خپل سړکان خراب کړي، ولاړ سي خپلې شپخانې د منځه یوسي، آیا د هغو پیسو څخه دوه پیسه د بیرته موږ ته راکړلې چې ولاړ سي دا بیرته په جوړ کړي؟ نه خیر. وخت چې د دوی دغسې ضد او نقیز سیاست ته ګورم، بالکل مې ذهن پر دې جوړ دی چې دوی ټول درواغ وایي. چې دغه ډېره زیاته خوشبیني چې موږ یې لرو دا نو زه خپله شخصن ګورئ، پېښه خو راغلې، نړیوال بیا هم رښتیا نه وایي. ګوره زه که رښتیا ویلی خو دا جنګ په یوه ورځ ختمېږي. دا جنګ داسې جنګ نه دی چې د کنترول وړ جنګ نه دی. ګورئ زه یو شی درته وایم، زه د یو جنرال په صفت که زه ټوله مملکت درې سوه شپېته ولسوالۍ ونه څارم، زه تاسو ته په صراحت ویلی شم چې زه دوی چې د مملکت څلېرویشت ساعته کې حتما حواله اخلم چې چیرې څه روان دي. دغه جنګ
دش نه دی چې اوس د دې خلکو دروازه وتلی دي او یادی په دغه نه پوهېږي چې په ایبت آباد کې د اکانی د زوی کور دی او یادی په دې نه پوهېږي چې په اسلام آباد کې هغه هلته تجارت کاروبار کوي یا په دوبۍ کې مثال د زموږ د هلمند د ملامنان تجارت روان دی یا خپله د منصور تجارت هلته روان دا ګرد خلک په دې خبرو سره پوهېږي دا د ورکې خبره نه ده یا اوس خلک نه پوهېږي چې ایرانیان دا اوس پیلن افغانستان ته سلا ورکوي پیسې ورکوي مثال خلک تاریخي چې دلته په دې جنګ ته دوام ورته ورکوي دا خلک ګرد په دې خبرو پوهېږي ولې دا دی چې یو بل ته نو ته چې په یله کوڅه کې ګرځې چې دا به وکړم دا به وکړم وایم نو خو بهترینه مرجع که ته مرجع بولې خو شورا امنیت ته یوه ورځ ته چې ګر سره په دغه شورا امنیت کې دغه خپل پر مسله یوه ورځ بس اورېدلی ګر سره د ټوکو بس د دې ترمنځ څه وي چې پر دغه بس وشي چې ورو دا سره کم جنګ دی آیا دې هلته مخامخ نه شي ورته ویلی چې ایران ولې دا کار کوي یا عربو ولې دا پیسې ورکوي یا پاکستان ولې دا کار کوي یا احمد ولې دا کار کوي ویلی شي ورته چې ورته وایي زه چې دغه د دې عمل او گفتار سره ارزوم نو پکات ذهن مې پر یو شي جوړ شي چې درستی افغانان لویه جګړه ده کیدای شي هغه ته به هم خوشبیني وکړو ناامیدي اصلا ښه کار نه دی امید باید ولرو خو په هر صورت باندې موږ باید لویه برخه په خپل کور کې دننه لږ ساړه سو موږ باید یو بل د تحمل توان پیدا کړو او یو بل تحمل کړی سو سره وزغمو نو زه امیدوار یم که په سل کې سل موږ جګړه په خپل کور کې مهار نه کړو حداقل 50% دغو مشکلاتو ته حل لارې پیدا کولی شو 10% به الله ته هم ژاړو خپل بندګي تلاش به هم کوو ګوندې کېدای شي یو نتیجې ته ورسېږي رانجبر صاحب د پاکستان سلویخ کاله یې نیسی بیا اوس که شپاړس کاله حسابوي دا جګړه کوم شوق یا د لوبې په توګه نه ده شروع کړې او نه یې خپله کړې او نه یې پخپله امکاناتو کړې ده پاکستان ته یو چا یو څه ورکړي یو پروژه ورکړې ده پاکستان یوه جګړه شروع کړې ده او پاکستان په دې جګړه کې اهداف لري اوس که موږ دا توقع کوو چې هو نړۍ فشار راوړي بیا نو قهرمان صاحب خبره چا ته زیان ورسېده څوک کوم هدف ته ورسېده دا لوبه ولې باید ختمه شي یعنې هغه ټکی چې موږ ته قناعت راکړي چې دا خلک یا هدف ته ورسېدل یا ناکامه شول نو ځکه باید پاکستان دغه لوبه هغه چا چې ورته ویلې وه هغه هم ورته وایي او خپله هم نور باید پای ته ورسي نو دلته کوم داسې تحول لاغړی چې موږ د خوشبینه واوسو چې نور به هغه هېوادونه چې پخوا یې همدغه پاکستان هڅوو چې دا پروژې پلې کړي نن همدې پاکستان ته وایي چې نور یې بندې کړه هدف ته ورسېدل که ناکامه شول یو اصل باید موږ او تاسې همیشه به نظر ونیسو په هر جنگ کې په هر فعالیت کې په هر شي کې همیشه یو وسیله یو سلا یو کار نه ورکی یو سلا یو زړیږي یو سلا د غنن کوي چې تا اهداف لاس ته راوړي مګر سبا هغه په درد نه خوري دا تروریزم اوس زړه سره دا سلا دا ډېره بدنامه سلا ده دا تنسی کوي لدین په هر ځای کې استفاده او کې ټول خلک ته تشخاب وسوي وای په خو هم ډیر بدنامه وو مګر تاسو هم پټوي سو دی او ځای کې چې دا د ما کار نه ده دا د پلاني کار ده د پلاني کار ده اوس دغه خبر ټول افشا شوی ده په خو مثلا دا ډیر لوی مملکتونو هم دغه القاعده یو خپل ایجاد کړ داعش دی خپل ایجاد کړ دا نور د خپل ایجاد کړ لدین کار اخستاسه ولې ته دوه نور خبرې راځي بعضی وختونه دا خپل له کنټرول وځي تی به کنټرول وای نه سي به د طالبان افې په ضد عمل کوي باز ځایونو کې او بل دا د افشا کیږي د خلک په تا باندې پیږي تر دغه زړې سالانه نور کار نه سي اخیستی ته به دغه رنگ بدل کی دغه وجه کې په افغانستان کې په نور ځایو کې اوس دا مرحله رسېوې ده چې د تیوریزم له سالانه کار اخیستل اکسپایر سوې ده وخت تیر سوې ده دا نو ډیر بدنام شوی ده ډیر هغه شوی ده باید دته بل رنګ ورکړي د دې په مقابله کې مبارزه دا نوم باید کمایي کړو موږ چې موږ دا له منځه وړو دا نیسه کړه اهدافو ته د رسېدو لپاره نورې لا باید انتخاب کړو دلته که په دې ټینګار وکړو موږ خپل اهدافو ته به بیخي نه ورسېږو نور هم ته لرې کېږو نور موانع موږ ته ایجادېږي اوس مثلا که دلته بعضې کسانو غوښتل چې په افغانستان کې د تشنج لارې د کرکیج لارې نه خپل اهداف د غندمو په همسایګانو کې لاسته راوړي اوس هغوی د لارې پی بندې کړي دي هغوی متقابل عمل کوي بیا د ده منافع دلته پښو لاندې کېږي دی د دې لپاره هغه نه ده دی باید وسنجوي چې دغه حالت جنګي دغه ناامني چې دغه مملکت کې ایجاد وو تر اوسه پورې ما ته د دې ګټې راوړلې
اوس دې دوام ما د ګټه راوړي نه یا هغه همسایګان د دې لپاره چې له دغه خطره ځان محفوظ کړي متقابل اقدامات خپل شروع کړي. له ما نه د پخواني جنګو انتقابونه ممکن واخلي، ممکن نور کارونه وکړي. خلک د وسیلې د انتقال اندېښنه لري، مثلا مالک به بدل شي د پروژې، پروژه بدله نه شي. پروژې به تر څو چې ته هدف ته ونه رسېږي پروژې به جران د یغه شانس ته غواړي، مګر وسیله د رسېدو باید ته بدله کړي. مثلا تر اوسه تا کوی سو په همدغه کار باندې ته وکړي، په دې کې ډېرې ګټې وي. نورې دغه ګټې اوس په دې راته نه شي باندې لاسته راوړی. اوس په څنګ کې دې دوه درې نور مملکته په یو قوي حرکت باندې جوګه پر حالو ته جګېږي. زی اقتصادي لحاظه قوي کېږي، نظامي لحاظه قوي کېږي، چین قوي کېږي، روسیه قوي کېږي، هند قوي کېږي. دا ډېر با عظمت آینده مملکتونه دي او دوی اوس د خپلو منافعو د ساتلو لپاره کوي سي ډېر اقدامات وکړي. په ډېر ځایو کې ماته ډېر مشکلات ایجاد کړي. دوی ته باید له بلې لارې مخکې راشو. که موږ ونوسو کوی په وخت خپل تکتیکو ته تغییر ورکړو، موږ په هره جګړه کې په هره مسابقه کې بایلونکي یو. یو اصطلاح به اوریدلی، پاکستان د امریکا په سیمه کې یوازینی استراتیژیک ملګری دی. دلته خو بله استراتیژي نشته پرته له دغه وسایلو څخه. معنا دا چې دغه اړیکې به څنګه کېږي؟ امریکا له پاکستان نور څه غواړي؟ زه اوس تاسو یا امریکا بقا په سیمه کې په کوم وسیلات تضمینوي؟ شه دا د پروزم نشته. امریکا دلته باید ځای ولري او دا ځای او پلمه دلته باید ووسی چې دغه خپل حریفانو ته نږدې لاس ور ورسیږي. ایران ته ور ورسیږي، روسیه ته ور ورسیږي، چین ته ور ورسیږي. دلته دوه نور لوی دلیل موجود دي. په څنګ د پاکستان کې هند آینده رقابتونه او قوتونه او جنګونه به ډېر د استخباراتي او تروریزم مروز به د شیانو هغه نه اقتصادي قوتونه به وي، اقتصادي فشارونه به وي، سره هغه غټ قدرتونه څه بجا به کېږي چې څوک کوم ځای کې له میدان نه باسي، څوک یې جای نیسي. هند هغسې یو قدرت چې پاکستان هغه سره هیڅ وخت نه شي کړی رقابت وکړي. که امریکا هند خپل کی په دې منطقه کې په دغه مسابقه کې یا په دغه جنگ کې چې خپل حریفان اسرائیل لري، لس پاکستان به ته قربان کی. د دې لپاره چې پاکستان نه هغه پتانسیال لري دی، نه هغه نفوذ لري، نه هغه اقتصادي قوت لري، نه بل لري، نه هغه بین المللي پرستیج لري لکه هند غوندې. دا ډېر لوی قوت دی. کدی په د پاکستان په تروریزم نور باندې فشار راوړي، دی هند له لاسه ورکه خلاص. هند به رسر نه راځي په هیڅ صورت سره. افغانستان هم سرویس له لاسه ورکوي. نن موږ ورته وسوله کو سبا ورکو. امریکا کار څونه قدرت ولري بیا افغانستان ورته وسوله نه شي کوی، خلک نه شي کولی. کدی یو څوک کس چې اوس قدرت په افغانستان کې په لاس ده، دوی د امریکا په فرمانو حرکت وکړي، د خلکو کچاړه هډوکي ته ورسېده، بیا سوټی پسې راغلي. منګه همیشه په دغه تاسو غوته ویل دي د امریکا لو هغه موافقت به په دې کې چې د خلکو زړه لاسته راوړي. دلته داسې کارونه وکړي چې خلک دې طرف ته یعنی سوال هم دا چې همدې نتیجې ته رسېدلی هغه تحلیل تاسو دا اوس وکړ دې ته رسېدلی؟ که دې ته نه رسېده ډېر لویه اشتباه ده. دی بایلي دغه ټول جنګ دلته ډېره مننه راځي. دلته خو په زور ما ویلي دلته چې د بمونو مور ووهي، د بړولو پلار ووهي، په دې شیانو باندې خلک نشي خپلولی. خلق باید په خپل ژوند کې تغییر احساس کړي. خلق باید پوسه چې دغه کدل ته د ما ژوند به تر کېږي، د ما امنیت به تر کېږي، د ما زوی په آرامش کې مکتب ته ځي بیر ته ځي. کدی پوسه چې دا خرابېږي هغه په عمر کو سره نه ځي. امریکا غواړي دلته پاتې شي. هغه سیاست یې تر اوسه غلط و. ده په خلکو کې نفرت وکړه، د دې په چې محبت وکړي، دوی ته باید تغییر ورکړي. ډېره مننه. او دوی کوی چې دغه کار وکړي. همسایګان هم هغسې او سیاه مرکزی که هر سو تعدید که اگر روسیه لمن تولیگی هر سو نسی تعدید که ده برای تعدید نکلی ده جا پا تیروز من بلکه گرده پیدا که آخه ده برای گرده پیدا که اگر باید خپل که بیره من نرنج ورسه کور بادن کتوازه سیب یا زل بیا مغلانو ده پاکستان سر پا منز کنم مذاکرات ده پارا که نسلو هغه څه چې باید بحث پرې وکړو، هغه څه چې باید د پاکستان څخه یو غواړو، آیا هغه هماغه تکراري غوښتنه اوسي چې راوله طالب مشران ما سره کښېنوه، یا دا ځل موږ اساسي محوري او هغه غوښتنې چې د افغانستان د ولس غوښتنې دي واقعا دغه جنګ په واقعي معنی ختمه شي هغه ولرو؟ یعنې د موږ او د پاکستانیانو د هغه مواد چې مذاکرې په منځ کې باید پراته وي هغه باید څه واوسي؟ زما په نظر باندې زه البته دا زما شخصي نظر ده چې د طالب او د پاکستان مسله باید سره بېله کړو. له پاکستان سره د موږ خبرې باید سي د پاکستان سره وي،
او له پاکستان سره دغه خبرې وشي البته په داسې حالت کې چې یو درېمګړی هیواد د چین غوندې یو هیواد داسې یو هیواد موجود وي چې هغه دغه خبرو کې درېمګړیتوب کوي چې پاکستان له موږ څه غواړي. تا خو پاکستان کا زر ځله انکار هم وکوي. پاکستان خو دلته دا ځان خیل کړی ده په دغو جګړو کې. خو هغه اصلي منبع پاکستان ده. پاکستان له موږ څه غواړي؟ دا خبرې خو باید چې له پاکستانه سره وشي. له طالب سره خبرې د ما نظر دا ده چې له طالب سره خبرې باید شي په اصطلاح باندې بین الافغاني خبرې وي. له طالب سره خبرې د افغانانو خپل منځ خبرې وي. هغه طالبان چې افغانان دي، هغه طالبان چې مثلا د یو افغاني فکر په اساس باندې، له دوی سره کوم تشویشونه دي، دوی باندې کوم ظلمونه سوي دي، له دوی سره کوم نارواوي سوي دي، یا دوی دا انګیري چې د محق خوړله سوی ده. له هغو طالب هغو سره خلکو سره باید چې د افغانستان حکومت ځان ته خبرې وکړي. دلته خبره د پاکستان د دې ده چې آیا پاکستان به په دې خپلو خبرو باندې به پاکستان دغه تر اوسه پورې چې پاکستان څومره وعدې کړي دي، هېڅکله ما د پاکستان له یو لوړ پوړي چارواکي دا نه دي اورېدلي چې موږ له افغانستان سره دوستي نه غواړو. هېڅکله موږ د پاکستان هېڅکله ما د پاکستان له یو لوړ پوړي چارواکي دا نه دي اورېدلي چې موږ د افغانستان په چارو کې مداخله کوو. دا خو دروغ دی. یای بالکل دا خو دروغ دی. سیدی دغه یای هغه خو لکه لمر په دوه ګوتو باندې نه پټیږي. څه فکر کوي چې پاکستان پرته له غوښتنو چې هغه موږ یو کار مخکې پاکستان ته یو سفر درلود. زه به فقط بده کې تاسو وخت ونیسم. هلته چې له دغه ملکي ادارې له لوړ پوه چارواکو له ټولو سره مخکې نه شي، هو دغه ومنلو. دغه یې منلو چې موږ څلوېښت کاله برباد کړو، څلوېښت کاله تباه کړو. د موږ مقابله د موږ حریف هند و. هند اوس دومره مخته راچولاړ چې نور موږ په هند پسې نه شو رسېدای. موږ خپل وخت ټول په دغه کې تباه کړو. موږ هېڅ لاسته نه دي راوستي. د نور که هېڅ نه وای د افغانستان کې چې موږ خپل ستراتیژیک عمق وخت او د افغانستان د خلکو د زړونو په لاس راوړل هم وخت هغه هم موږ ونه سوای کولای. یعنی څومره بدبیني چې مثلا له ننه چې څلوېښت کاله مخکې یا دېرش کاله مخکې د افغانستان خلکو د پاکستان په مقابل کې درلوده، اوس په اصطلاح څو سوه چنده هغه زیاته سوې ده چې اوس افغانانو پاکستان خو هېڅ ترلاسه کړي نه دي. البته افغانستان یې تباه کړی ده. او اوس د پاکستان هغه هیلې چې پاکستان یو وخت دغه غوښتو چې دلته به په افغانستان کې داسې یو حکومت وي چې هغه به د ما په خوکه باندې وي، هر څه به دلته د ما په خوکه کېږي. خبره دا چې پاکستان اوس پوهېږي چې هغه اهداف ته چې نه شي رسېدای اوس اوس پاکستان سره پاکستان چې دغه اوس د ده مثلا ښکاره غوښتنې دي چې له هند سره به تاسې دغه سې اړیکې ساتئ. دا خو بیخي د ده غوښتنه نه ده نه څوک یې مني. زه یو خپلواک مستقل هیواد یم له هند سره، ځکه زه پاکستان ته دا ویلی شم چې له چین سره به ته څنګه اړیکې ساتئ، له به د تا له امریکا سره څنګه اړیکې وي. نو پاکستان دغه حق نه لري چې ما ته دا ووایي چې زه به له هند سره څنګه اړیکې دي ما وي یا به د ما له امریکا سره څنګه اړیکې وي. چین چې دلته موجود وي او چین په پاکستان باندې، دغه پاکستان دلته په نړۍ کې د امریکا اسرائیل معرفي سوی ده. هو داسې پېژندل کېږي، د امریکا اسرائیل پېژندل کېږي، د چین اسرائیل پاکستان و په دغه سیمه کې. مګر چین اوس په اقتصادي لحاظ باندې چین نه غواړي چې دغه خپل اقتصادي پرمختګ دی وځنډوي او دی د ځان په جګړو کې ښکیل کړي. زه تاسو ته اطمینان درکوم چین به تر اخیره دغه کوشش کوي چې دغه مسله حل شي، ځکه که دغه مسله نه شي حل او افغانستان کې بیرته ترهګري په مخ باندې شي، دغه ترهګري لکه څومره چې د سیمې د نورو هیوادو لپاره خطرناکه ده، د چین لپاره ډېره زیاته خطرناکه ده. یوه بله خبره ده، یو موږ د ترکیې خبره موږ تاسې کوو. په ترکیه باندې زه هېڅ باور نه لرم. زه هېڅ باور په ترکیه نه لرم، ځکه چې له ننه یوه میاشت و نیمه میاشت مخکې دلته د موږ یوه ډله خلک مشران ترکیې ته ولاړو او د ترکیې د حکومت په مرسته، د ترکیې د حکومت په ملاتړ باندې د افغانستان د حکومت ضد یو ائتلاف جوړ کړو. څنګه د ترکیې جمهور رئیس اردوغان
دا خلق نسوای پو کولای ستاسی جیاستی این پو حکومت که او دو حالاتو که دی افغانستان دی حکومت بجید باندی او اطلاف جلوی ولی جلوی خود اغا زمینه ای ورت برابره نوزد ترکیه باندی زدوم رو باوری نه دیر امان نه خرامان سای با اغا دلائل چه تاسو لطول چه تاسو ری چه تاسو قانی کرد ترسو پوشه چه والا دازل آتی اقل ناری رکتیا وی یا ویداد لگل تا اشاره و چورنج برس بیل تراګری نن په یو بدنامه وسیله بدل شوې ده تر تا 15 شل کال خو تر د مخه مال 15 شل کال وکاره ده نور افشار شوله حد اقل کده سی بحث وکړو چې ځکه دولتونه لا هم غواړي چې تراګری د وسیله په توګه کاروي ملتونه چې نور نه پریږدي شاید حتی د امریکا ول شاید د پاکستان ول شاید د افغانستان ول او ټول نور نه غواړي چې دغه وسیله د دوی د حکومتونو لخوا وکاریږي نو کله چې بحث دې حتی ریزلټ چې دا وسیله دومره بدنامه شوې فکر نه کوي چې د دوی مجبوریتونه به دوی اړ کړي چې نور پاکستان ته یا بل هر چاته وایي چې بس کړي هر شی بدلیږي عادتونه په ډېر تکلیف بدلیږي دا یو دوهمه خبره دا ده په اصطلاح باندې چې پاکستان اجرا کننده دی پاکستان نه پرون نه نن ستا په جګړه کې نه تصمیم نیونکی و او نه دی هغه اساسي موره ده چې په ده باندې دا لوبه ختمی شي ما درته وویل در ده ډېره مهمه قطر دی چې هغه پیسې ورکوي قطر کې لو پیارټي پرته ده خپله د عربستان سعودي ډیپلومات نارې کړلې چې پیسې قطر ورکوي که قطر وبوږي که سره وشوري هغه به ادرس درکړي چې پیسې شیخان د عربستان ورته ورکوي دلته دا د جګړې اونک ډېر چور دی بلا مو واخله زه چې ورته ګورم دا د جګړې اونک ته بله دغه باندې مې کتنه ذهن نه جوړېږي دا د پاکستان هو یو وخت ممکنه چې دغه پاکستان کې د جنرالانو ماشین ټول چینج سي یو سړی چې د یو چا په بدبختي کې په کلیکشي کې د یو چا په مزدوري کې دوهم بریدمن ستر جنرال سوی شل کاله پنځویشت کاله دیرش کاله د ژوند لویه برخه د انسانانو په بدبختي کې د خوشبختۍ لټه کړي یو دیرشم کال بعد ته د ده څخه د معقول سړي فکر کول دا نو کیدای شي سړی نه خو بیا به همغه ستاسو خبر منو چې دنه نه هغه څوک چې ده ته یې دا پروژه ورکړې ده زه مجبورم زه به دا اوس ستا په کور کې دننه د توپک سره چې ډېر خلک آشنا و زور یې پر توپک و څومره ډېر پیسه داره سوه ولې بیا هم زور د توپک وخواته چې زر ځلې و معقولې خواته وخوځئ بیا هم زور د توپک وخواته اوس وګوره د دغه رباني زوی چې دا اوس تاسې وزیر خارجه کړی دی په یوازې دې باندې چې زر ځلې د ډیپلوماسۍ وخواته وخوځئ دی بیا هم ځغلي پوه شوې شمالي ته د قمندانانو سره غونډې کوي په یوازې دې چې د سفیرانو سره غونډې وکړي ما درته وویل دغه عادتونه په ډېر زحمت باندې بدلېږي عادت عادت دی ولې په هر صورت باندې کته وایاست چې د جګړې امریکا نور نړۍ خو به هدي خلاص هانو تم ګوري کنه نور خو دا وسیله افشا شله کا د غوي و نو دا وسیله افشا شله کچیر د جګړې د ختم پروګرام د په نظر کې دغه تازه اسکر راستول دا یې 16 باګرام تر اوستل دا به 52 په قطر کې درول د امریکایان هم دا بل ډول تعبیر دی دا وایي چې هم دا د ترګری سره مو جګړه نه هي کو دي دغه سیو باور لري امریکایان البته وګورو وګورو خدای دې وکړي په اصطلاح باندې استاس په دغه باندې چې دا جګړه نه هي سي سمو شک منوي قهرمان صاحب چې لا هم باور نه لري چې یا د امریکا یا چین یا بل څه په اوس په لاند د جګړې ګوري زه دا اوس په لاند د نن سهار دغه نن سهار تاسو پر چی شي دا د نورستان ولسوالی برګمټال باندې څومره شدید جنگ و زه به ته یو شی ووایم چې دغه نن ورځ پاکستان لاس ځینې واخلي دغه خلک چې پر دغه ځای راځي دا د شا د خوا هېڅ حرکت منځته نه راځي دا فزیکي فلسفه ده چې قوه وجود ونه لري دا چې نن سهار لا پر تا باندې د جنگ پروګرام د تطبیق په حال کې دی نو ته څنګه ما په دې باندې قانع کوې چې هر څه تغییر شوي چې دغه نن ورځ ستا په خیال چې دغه نن ورځ پاکستان شاید داسې وایي چې دا خو سیاستونه دي وخت نیسي نو که چیرې تاسې په اصطلاح باندې دا دغه کوئ ولې زه به زما ذهن پر یو شی جوړ دی ذهن مې پر یو شی جوړ دی چې د مځکې په کوره کې یوه پاپریکا د تولید د اصلحې فعالی چې تولید د جاري په دې مځکه کې جنګ وسره جنګ باید نو جنګ وسره اتلی دی دا در سره په اصطلاح باندې یاداشت نه دا جنګ خو بینو د جنګ ټیکه خو مونږ نه دښته چې د 1500 کال په همدې خبره بل چیرته بل اړه شي بل چیرته اړه شي دا خبره خو دا مافیا به تغییر شي ولې یو څه زما غوښتنه هم ده
زم زیاتره وخت دا سوربیت چې ما ته وایي ته ولې پر موږ ډېر نقد کوې، زه دغه ورته وایم چې دا جنګ تر موږ در تېر کړي، موږ به تا چانټه در سره وتړو، که پر لوړه ځي که پر ژوره ځي، پر هره خوا چې ځي موږ به ملګرتیا در سره وکړو، خو جنګ تر موږ تېر کړي وبه ګورو، زمانه به هر څه روښانه کړي. ولې زه په خپله شخصا دغه اوسنۍ د دنیا ظلم ته چې ګورم، دغه لوی تفاوت ته چې ګورم، په دغه برما کې څه روان دي تاسو خپله وینئ. آیا تاسو په دغه شورا یا امنیت کې تاسو د دغه انسانانو د حقوقو د غوښتونکو یا د دایي غوښتونکو په خوله کې ته یو حرف خبره اورېدل؟ نه مو دا اورېدل. دغه ستا په کور کې بل مثال د برما غوندې هره ورځ قتل عام روان دی، آیا د یو چا په خوله کې ته اورېدل؟ دا چې په سوریه او دا چې په نوره نړۍ کې دا څه وحشت حاکم دی، ښارونه ړنګېږي، آیا تاسو د یو چا په خوله کې اورېدل؟ زه چې دغه ضد او نقیز ما درته وویل گفتار او عمل سره پرتله کوم بالکل مې ولې بیا هم ناامیدي شکار دی هم نه. ولې زه یو شی درته وایم چې زه خپله لویه برخه پر دې راګرځوم بیا د خپلو خبرو په آخر کې چې کژدۍ په خپلو مراندو ټینګېږي، تی راسئ پردي به یا موږ ته سوله راولي یا بیا نه راولي، پردي به یا زموږ جنګ ته دوام ورکوي یا بیا نه ورکوي. موږ باید پر یو اصل کار وکړو په کور کې دننه، کیدای شي بعضي لاملونه چې موږ د پردیو دپاره جګړه اسانه کړې ده او خام مواد مو د پردیو په اختیار کې ایښي دي او هغوی ډېر په سادګي د دې نه بهره پورته کوي. که موږ دغه اصل کمزوری کوي، درست دی چې جګړه به په سل کې سل تاسې افغانان مهار نه کړای سي، ولې یو کار خو به وکړي، د جګړې څه به ګټه پورته کوي؟ جګړې دوه حالته په انساني جوامعو کې خپلې، بعضي انسانان دي چې فقط نقصان باندې ورته تمامېږي، بعض انسانان دي چې جګړې څه ګټه ډېره مننه خان، موږ باید پر دې کار وکړو که مطلق جګړه نسو ختمولی، د جګړې څخه باید بهره پورته کړو. موږ دغه شپاړس اوولس کاله په دغه پلیته ناروا جګړه کې غیر له دې څه چې زیان مو وګالی، غیر له دې څه چې بدبخته سول، غیر له دې څه چې پنځه غلې یو ځای تو ماړه سول، ولې نور په مجموع کې موږ سخت لوی زیان لیدلی دی. ولې که په دغه لوبه په دغه ډول روانې دا زما د پاره تکان ډېره مننه سلامت اوسه. درې واړه مېلمنو څخه مننه کوم. د بحث موضوع مو د امریکا او د اسلامي نړۍ د یو شمېر هېوادونو په شمول ټول دا ځل ټینګار کوي چې د پاکستان پر پاکستان د فشار سربېره او دا چې ټولو تقریبا قناعت کړی چې ترهګري اصلي زار او ملاتړ یې پاکستان کې دي، ولې افغان حکومت عصبي چې پاکستان او افغانستان باید د خبرو لارې او ډیپلوماسۍ له لارې دا مسله حل کړي. آیا د ډیپلوماسۍ او خبرو دپاره لا هم داسې شته؟ آیا واقعا نړۍ به دا ځل پر پاکستان هغه فشار راوړي چې هغوی داسې خبر ته کښېني چې بیا عملي برخه کې هم شاته نه شي؟ او بیا هم بالاخره دا ځل پر پاکستان څومره باور کول پکار دي؟ یو ځل بیا پاکستان سره ډیالوګ او د خبرو میز ته تګ څومره د عملي کېدو تضمین له ځانه سره لري؟ همدا هم د بحث موضوع ده. نظریات مو اورېدل، تر بیا هم پاک الله.